ده د ورځې ټول خار کې خېخې صفا کړم وا د ورځې ټول خار کې خېخې صفا کړم د شپې د وینو نه جامې صفا کړم وا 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 بهر بدن می په اوبو صفا شي بهر بدن می په اوبو صفا شي او دننه زړه می په توبې صفا کړم او چې رڼاګانې د خار وینم چرناګانی د خاروی نما زکور تراشه مړی وی صفا کړم وا ته یو شهید چرناګانی د خاروی نما زکور تراشه مړی وی صفا کړم د یو شهید به پیراوړی جنازه د یو شهید به پیراوړی جنازه زب په خوخ کو د کوسی صفا کړم وا او زما صادر دے لبارودو غندا وا زما صادر دے لبارودو غندا مخ پزستا په لوبټي صفا کړم وا وا زما صادر دے لبارودو غندا او مخ پزستا په لوبټي صفا کړم او چې مخامخ هغه ته درېږم چې مخامخ هغه ته درېږم زه د لاسونو کرخي خې صفا وا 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 بیا وا مخامخ هغه ته درېږم زه د لاسونو کرخي خې صفا کړم درمانه تور رنگ د مخ نه بدلیږي درمانه تور رنگ د مخ نه بدلیږي ځکه هر څومره یې صفا کړم ډیر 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 ډیر